خطرناك فخني مرات
of Tauhan. Kalau jangan buat Yasin kalau yang jadi tadi dari kisah. Ikrama. Zaman yang sama kita dengan zaman yang sama. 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 Selalu bilang kita ni, selalu or
سنور مسعود جنجوا جنجوا تسلم دين مخي مسعود Let's go.
مہربانی وہ کہیں گراؤنڈ کے اوپر پکڑ دیے بوتل لیکن وہ کیوں پکڑ دی ہاتھ پکڑ لیے ٹیکس کا سرٹا پر اسے پینٹ سوڑا پینٹ کی مروان کیا لا پندرہ سے کو کر دیا چاہتے ہیں کہ ایسے ہو گیا دنیا گری کی پہاڑ پر کی دنیا گری پر سبھی لوگ کہیں سبھی کو کر دے دنیا گری پر آ رہے اور دنیا گری بھی بڑے مان ہو گئے دنیا گری تمام بلکہ مرا جے ختم شے اسی منی ولے پتہ نہیں منگا دا خیبر پختونخوا پراپرٹی ایسوسی ایشن ډیر شکر گزار یو چې موږ داسې دغه په تاوان دا ټورنمنټ کیږي او ډیر موږ د خپل مشران نه ډیر شکر گزار یو داسې ایونت را جوړ کړی دی مشران ناشتي یو جهان مننه مسعود ورغلی دی سوري په سره کې دی ټول مسعود مسعود د خالد جان په شاګردانو کې د پاپ شاګرد دی جی خالد جان په خپل وخت کې خبرې کړې دي څنګه چې فخري تاسو ته د افغانستان زبردست مقابلې کړې دي او نن یو زبردست ایونت په تحصیل سره پای وکړ هم بنیا زلی یو جهان منلا ډیر مننه نیا زلی خان صدر صاحب یو جهان منلا جی نیا زلی له تعالی لاسونه پورته کړې دي خپل جوړه کړې دي راشا قیمه راشا دارن کراشا زید خیر توجہ ہوا جی بکیل گروپ پر
جاسم اے میرا بانیو کی دا کسان گورا مخ کے روانے تاسو یار میرا بانیو کی مخ کی مرازی سیل نروس تشو یار نیما نیما لیو پا دیر یار دن نمرا دی پولیس والا من دیو شکلیا دا کون من سلکتا ولو کی لکان دن نمرا پری دی کلو با ختم ہوشی ورا دن نمرا دی مسلم برگلے دی مردہ اسکار کی لڑی سینو تلس چولے دی سینو ایر مسلم چوچوا دن نمرا دی یار دل بلو کی پولیس والا دمو خواستے شکو بلو دلاشی خلق دن نمرا دی پولیس والا سرین نوجہ ہم ملا تکتو کی بلکل دا زمین کولی ہیرو گاندی پہل میدان پہل زیکی پولیس والا رکھا کی زہیب لگے دے ایسے دیکھ سرا زہیب دے پلو سٹار پلیئر دے زہیب اور صدیق زہیب اور صدیق زہیب اور صدیق زہیب اور صدیق پوائنٹ اس کاچ سرا زبردست مقابلہ ¡Vamos a ver!
بالکل پسانے پوئے نہ کجی محبت ساس کے بچہ سدیا ڈیزو پہ گرم ڈالے ساس کے پلیئر گلے جی پتہ
ورکوټه احساس کړي احساس کې باندې بالکل ناوړه سسته دي پته نه لګیږي د احساس کې آدنوي په غوښ شروع دي انسان دے ادیم ورته نخکاری جی ورسرا اور تا اپنے سر لاں دے او دے کی کسی کو بھی سلطان بچا دا گڑا ور اشارہ بس تو خو ہی لے کے چے بالکل صدام پوائنٹ ہو پوائنٹ دے چار سدی سورا دے دے بالکل سے گلے سورا سورا بن کے تے گئی اس سے کلم تک نہیں ہوئی ہر جیت پہ سلے دا ہر جیت پہ سلے دا ہر جیت پہ ان شاء اللہ فائنل بم گٹی چیڈر خگے ممو کو اپ ڈیٹ لگ رہا کا بسو پنٹن خدا رے چدا بنو او دا چسدے میچو چار سدے پا سلور پوائنٹ باندې میچو گٹو سویل غواڑے پر خوشالے موقع فائنل بسو گٹی ډیر زبردست میچو او ان شاء الله چار سدے سره چې کم ټیم دی نو زبردست ټیم دی وسره او ان شاء الله چې ټیم فائنل هم دا چار سدے خواری را تخاری ډیر شوی ډیر جات خواری کړه مې ګولا الکانو سره ډیر جات خواری کړه بل نه دلی ډیر جات خواری کړه نو دلی ډیر جات شکر گزار یو چې هغه دې تکړه ټورنمنت رو او ټورنمنت یې وکړ نو دا هغه نه دلی ډیر ډیر مننه بیسټ اپ لک